ار سي تبو برباد کنو کې دې شي څنګه چې بمګ سیډي باندې چې بمګ دا یوټیوب هم باندې باز یې سړی ل خپل خبرې نه ورځي اوس خلکو میکونه راغستې روړه پلان کوي جنې مې خوخه د ډنګرې مې خوخه څوک پزان کرے وان شلې او څوک سک الکه خدای هم کوران کستاس د لاس بیا خلک دا سم خلک هم نه ګوري او که زه چا د یوټیوب مشر کم کنه نو دسې به دا بزول خلک بار کم لکه پوه نه چې خلک مجبار کوي ورته ډېر خلک د کمال ایکټر وای خو زه ورته نه ویم زه ورته ځکه نه ویم چې یو سړی هغه هم د دیر شو کالونه کار کوي اگر وہ ڈائریکٹ پماتن کی تو کوئی او دا چادل تو خے جو دلکلی جولا مشر کو کنو زو تیم جے خدای تعالی مسلمان تزان لا تان والا زان نے تاو کا دا خپل سر روٹیم نہیں روٹیم خپل ایس نشتا ادی ما سر زان نہ سمے او زڑیر خوشحال ہے ما چا ایکٹر بدی فلم کی نشتا دا گاڈو نام خلاص شوم کور نام خلاص شوم اگر بس مینوال تلا کور خبری دی نہ ظاہرو چې غړ غټ ډاکټرانو ته ته میک نیسې ته پوس کې شاید خان او جهانگیر صاحب او ارباز صاحب نن ما ته تام دقه میک نی ولې دا میک اغي تم نیسې ما ته دیم نیو دا زه د فخر خبر کوم زه فخر کوم په دې په ایکټر باندې په سنگر باندې او بیا تاسو سوشل میډیا کسانو باندې ډیر زیات فخر کوم او شاید صاحب زمونږه نیکم دی زمونږ استاد هم دی ښه انسان دی ابل دا اللہ کار دینو چی از دا غو پشانی وان نشا ملی سو کوئی روڑ دے دے سو کوئی پلار دے دے سو کوئی ډیر خو هغه ورځ سینما کې ولاړو مو راجا فلم لګی دل یو را له مال غاړه را ماته الکا بو دي ډیر خو فلمونه جوړ بس او تغلی ولاړو سم متن بس موته لا به ډیر مې د سې دین مخ کې من ارشد خان یو فلم جوړ کو دا غین مو شینشاه باچا به خلکو یې مړه شینشاه باچا دا هم لکه په دینو مست تنقید غونته کې کېدو او چې کله شینشاه باچا ولګي دو نو هغه ډیر د کمال سټوري و او ډیر هټ تلې و د دورونو کہانی و ډیر خو اوس رکشې والا چې مون کم جوړو نو د کې به سید خیره سا ستا په جنت باندې مین دی پتا نه دی خدایا دلته کې هر چا د غرس په نیت سجده کړی دا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر منو مور دلی کاٹ لنگے ماں فرواز ٹی وی لخوا او انن موجود ماں پو لاہور کے شانو سٹوڈیو کے چرتا جی دا پختو دا نوی فلم رکشی والا ریکارڈنگ شروع دے پدی فلم کے دا پختو دا فلم انڈسٹری ڈیر تکڑا تکڑا ڈیر سینئر اور جونیئر ہنرمندان دا فن مظاہرہ کی ڈیر تکڑا تکڑا ہنرمندان دی پکی دے وقت زمو سرا فلم سٹار اجی گل صاحب ناستے دویم په دې فلم یو حصہ دوی سره د وسلور خبرې د فلم په حوالے سره دوی د جون په حوالے سره کو اجی ګل صاحب ټول نو لمبي خصوص مننه کوم چې موږ د فلم ریکارډینګ کې مصروف یو لم ټیم راک خپل پروګرام کې تار کړی او سړی مشه السلام علیکم خدای دې وبخا او زما د اړه ټول مینوال ته د مینې او د خلوص ډک ډک سلامونه اګب شپ بلګو خبرې تری بکو د فلم رکشي والا پسټ باندې ناسیو سم محسوسوي یره جدا خو ما د پاره ډیره د خوش خبرې خبره ده بل ما دولت دیار لسکال خپل امریکا چلا ولی دا نو ما لکه بس ډیره منډی مواله می چې دا فلم ما نه مس نشي کنه بل سار نزه کار کوم اند دي چې کم مطلب مکالمه وي د دې چې کم د دې کم درد دی د دې کې کم امینه د غریبانو حواله سره د رکشو حواله سره د غریبانان سره رکشا هم مطلب غریب طبقه خلک چې کمینو رکشا ډریور یاد غي او جی په د رکشي والا غریب ډیر مجبور ای کنه دا بس دا اغي په زندګي باندې یو ډیر خو بهترین فلم جوړی کی روان دی او جی کوم گو ګور ما ته دا نوم چې ما وری ما ته داسې محسوس ولا کده بدر سه په وخت چې فلمونه جوړیدل دي دنه وربل یا داسې مت ګڼ کا په هغه سه غونته نوم دی ما ته هغه یاد تازه غونته نو دا نوم چې کم دی رکشه والا دی کې دن نس دی د سې دین مخ کې من ارشد خان یو فلم جوړ کو دا غي نوم شینشاه باچا به خلکو یې مړه شینشاه باچا دا هم لکه په دینو مست تنقید غونته کې کېدو او چې کله شینشاه باچا ولګي دو نو هغه ډیر د کمال سټوري و او ډیر هټ تلې و د دورونو کہانی و ډیر خو اوس رکشي والا چې من کم جوړو نو د کې به سید خیره سا او جی او مام کو کو ته ما د فلم پر ریکارډینګ نن خو شروع شو بهر حال ما چې سمره او کته نو شت سے د فلم ډیر زیات مهنت کړي کس سینیئر ایکټر دی کا جونیئر ایکټر دی اریو شاٹ ته ګوري اریو سین ته ګوري اډیر په آرام سره اډیر په سکون سره کار کوي نو دا کار بغیر مهنت کیږي نه ځکه چې د ارشد خان کوم فلمونه دي او هغه ته ګوري او ته بیا د ارشد سینما نه روزي نو دا په فلم کې به خامخا تا ته یو میسج دوه میسج درې میسج اوس یو ولک ته مور هزار کړي بلار هزاري کړي کنه او دا غي نه دی چې کم دی نو مکمل هزاري دی نو اخره کې هغه
مور لالاړ شي معافي وغواړي که نه، لکه یو انسان دی هغه چاته کینی سبق زده کړي، یو سړی فلم لالاړ شي د انډیا فلم جوړ شوی پی کې، نو هندوانو خپل بوتان نه اخیستي او کم کم ځي ته ایشتل، نو هغې کې یو میسج پروت و تر ننه چا ریکارډ مات نه کړو. جی بل یو تاسو خبره وکړم، تاسو ته چې موږ وګورو نو شاهد صاحب هغه شکل موږ ته مخې ته شي، د هغوی تاسو تقریبا سیم سیم شکل ډېر زیات ملاوېږي، تاسو سره چې داسې مطلب فین ملاو شي مینوال ملاو شي، نو تاسو ته دغه کوي چې شاهد صاحب هغه دغې د باندې راځي یاره. جی ډېرو مینه خو ماتېږي، او شاهد صاحب زمونږ نیک هم دی، زمونږ استاد هم دی، ښه انسان دی، او بل د الله کار دی، نو چې زه د هغه په شان یو نه شم ویلې. ډېر مطلب ډېر شکل ډېر زیات آو. جی آو آو که نه، ډېر خلک ماته مخې له راشي، څوک کوئی روړ دی دی، څوک کوئی پلار دی دی، څوک کوئی ډېر ښه. هغه ورځ سینما کې ولاړو مو راجا فلم لګېدلې، یو رالې ماله غاړه را ماته هلکه ابو دي ډېر ښه فلمونه جوړ، بس زه ورته غلی ولاړو هم سمې مو ته نه ویل، بس ماته لا ډېره مهرباني کړه، مې څه به سره اوس باز کوو. نو البته شاهد خان ښه انسان دی، په موږ باندې خیال ساتي، سار نه زه دی له راغلې مناس یمه، باقي دا هغه آواز کوي په ما باندې چې یاره دا هلک مخکې لکه پالش شي که نه، سپورټ ما اوس سپورټ کوي، ماته دونه پته ولګېده، او منګه می عزت کو قدر کو وسل الله دی علم جون ور. تاسو دین علاوه نور فلمونو کې کار کړی؟ یاره جی دین مخ کې شاهد خان سره یو فلم کې کار کړو، شډل زلمه، او بیا دغه منس کې بیا زما سخ فلم سره مجبوریان وي، او سب دی فیلډ کې داسې کسان دي جاغي چاله لار نه ور کوي. یاره ما دا خبره ډیره زیات اور، مطلب دا جیل سپن یاد دغه هر دغه کېشته او په شو بس کې ما ودی ډیر زیات ډیر زیات دی. زه یو فلم کې هم باغی کې ما سره یو اکټر دی، هغه نوم ناخلم، ما سره کمباین روان ورو ډایرکټر ته ویل او دا خو مانه مخکې روان، نو هغه د سلویختو کالو اکټر دی، نو که زه دا ویم چې سلویختو کالو اکټر زموږ 30 کال ټول عمر نه دی، نو هغه سړی دی ما سره ځان نه سمي، مطلب دغه کیریر 40 سال دی، 40 سال دی، او هغه ما سره ځان نه سمي، او زه ډیر خوشاله یم چې هغه اکټر په دې فلم کې نشته، ډیر زیات خوشاله یم چې دې فلم کې نشته. دونه جیل سی لکه مطلب تیر یو 40 سال سینیئر کسی، مطلب 40 سال ستا کیریئر دی، نو کار دی کړی، او یو نو وکاس هغه ته زمانه مخ کیول شو، مخ کیول شو، لکه ستا نو مونږ نشو غټلې، ځکه 40 سال نورم کارو کم، نو ته ډیر بهترین اکټر یې، نو ته ولې لکه د دې نو کسان اوس کز تاسو ته ویما تاسو ته انټرویو نه کړو، ساس غر چی مار غلې عزت متاثر بهترین کار کوي، اوس کا وقار دی، وقار نه متاثر تاسو نه متاثر هم، دا انټرویو دار چا دا وس کار نه دی، لکه چانه ته پوس کول چاله ورتک چانه ناستا بازی سړی ل خپل خبرې نه ورځي، اوس خلکو میکونه راغستی روړه پلان کوي، جنې می خوخه د ډینګرې می خوخه، سوک پزان گریوان شلې، او سوک سک کوي، سوک سک کوي، لکه خدای هم قران کا ستاس د لاس بیا خلک دا سم خلک هم نه ګوري، هغه بدنام شي. نو زه په دې تنقید هم کوم جی. بل دینه مخ کې په صابرینا سینما کې زمونږ شو، په هغه شو کې ما سره به غالبا دوه جینکۍ وتې، ما به یو گانه کوله د شاهد خان دی د فلم ده، ګله ستړی مشي غریب ګله، نو ما وخت سره زه په ګیټ اپ ډېره زیاته لکه محنت کوم، دا فلم روانم په ګیټ اپ، نو زما یو شان جوړه یو شان واسکټ، نو چې زه کله سټیج ته وختم نو ما گانه کوله ګله ستړی مشي غریب ګله ستړی مشي، نو لاندې یو کس ولاړو چې هغه نن سبا ورته ډېر خلک د کمال اکټر وایي، خو زه ورته نه ویم، زه ورته ځکه نه ویم چې یو سړی هغه هم د 150 کالو نه کار کوي، هغه رو ډایرکټ په ما تنقید وکړ، او دا چا دلته وخی جوړو د ده د یو شان جامو ته ګورو د یو شان جوړو ته ګورو، نو زه ورته یم چې د خدای تعالی مسلمانه ته ځان له تان والا ځان نه تاو کا که زه جیلې شوم بیا وایي ولې، نو د هغې نه پس غالبا ما دوه شوګانې وکړې په سینما کې، په ما تنقید وشو، نو بس هغې نه پس زه بیا هغې وانغستم. مطلب تنقید چې کوم هغه شو کې، مطلب هغه چې چا تنقید کړي که زه تاته ویم چې دا هغه خپل ایسه روټیم نه روټیم خپل ایسه نشته، دونه جیرس پندونه او ښکاره مې مو ته د خلکو په مخ کې ویل چې بیا داسې کار دی چې زه تاته نه رسم، زه تاته نه رسم، تا د سی ډي د وخت کار کړی، او ما چې سی ډي په ختمېدو شو ما کار چالو، نو خیر دی ته زموږ ورور یې، خیر دا جیلس پن مه کوه، نن که ته ماته دی مخې ته ناست، نو زه خوشحاله یم چې یاره یو سړی د هغه کاټلنګ نه راځي او لاهور ته په لارې کریانې لګوي تیلونه سیزي، نن ماته مخامخ ناست دی، نو زه منم اوس دې لارې کوڅه کې به چا چینل جوړ کړی زر به موبایل راوړي تا ته به ونیسي، نو دا خو داسې نه ده کنه، ګوره تاوان به کې خرچې به کې، نو مخکې به سکې شکل به کې محنت به کې، نو یو مقام به سکې سبا کې، نو داسې خو نه ده چې رور اوس اخوا دې خوا سړی دې راشي په موبایل کې دې رور درې چینل یو شپږ پیجونه ان کړي، او دا پیسې مور له نه راځي خو شرمول کوي.
اپیډي بدلام ار سي تبو برباد کنو کې دې شي څنګه چې بمګ سي ډي باندې چې بمګ دا يوټيوب هم باندې او کزه چا دې يوټيوب مشر کم کنه نو دې سي بده دا بزول خلق بار کم لکه پوي نه چې خلق مجبار کوي اه بس دا زما د غدې کنه زه زم دا غواړم لکه ډېره غريبي مې دا ډېر سزي پورې مې ځان جوړ کړې خو ما زه سده سي وادي سا شوي وا باغ دې سبانې زه د گاډو نم خلاص شوم کور نم خلاص شوم هغه بس مینوالو ته کور خبرې دي نه ظاهرو نو دا هغې نه پس ما لکه ډېر خلک په دې فیلډ کې دوست دشمن هم وپېژاندو ډېر کنه که زه تاته یم زه پرون په مزدورۍ ما او پرون ما ته ډایرکټر صاحب کال وکړو وایي که سبا د نه ورځ مې شو ګیله به نه کړي مې او قسم دی نو کور کې م څه نه او جب کې م څه نه هغه شوق درته ویم مزدوری سے محنت سے یار جی مخ کے خو میں بارگین کولو دا گاڑو گاڑی میں غسل خرسول اوس چ د دی فلم سنوم دے رکشے والا نو زر رکشا چالو او جی او من زر رکشا چالو ما بل خار کے زم ډیر مرګری دی غی تم پتہ نہ ما یو بمان دا فلم مس نشی بل زدا ارشد خان ډیر زیاته شکریہ او جی بالکل ارشد خان ډیر زیاته شکریہ ادا کوم بل بدی فیلڈ کی چکم دوست دشمن دے غم او پی جانو وزا مونږ با غټیم کې ناشکری کړي وا دا الله را کله الله بیا واغس الله به بیا مرا کی ول کز مخ کې د اکټرانو ته مې چې یو بل نه مجلس کیږي کاغه اکټر دی کاغه سنگر دی کاغه میک والا دی کاغه چینل والا دی پری دی دا دریاب دی دی کې بار سړې لامبو وینې راغ دی چا غړب کیږي تا مې نه ته خپل ته تا بخي او که ته سیو سړی ته شو دا ولې دا لکه ز دام پخر کوما چې غړ غټ اکټرانو ته میک نیسه ته پوس کې شاید خان او جهانگیر صاحب او ارباز صاحب نن ماته تا مدقه میک نیول دا میک اغه تم نیسی ماته دیم نیو دا زه د فخر خبره کوم زه فخر کوم پدی په اکټر باندې په سنگر باندې او بیا تاسو سوشل میډیا کسانو باندې ډیر زیات فخر کوم ا یو پښتونستان حکومت ډرامي خوم تا کړی غره او غالبا 23-24 ډرامي می دی ورو ته او ایز ا پروډوسر مطلب ٹائٹل رول دین پکې کړی بالکل جی او بل د سوشل میډیا دور دی تقریبا هر اکټر سنگر خپل چینل دی تم یو اکټر ای نوستا خپل څه چینل یا فیج یا سشته دی نه مخکې مې یو چینل جوړ کړ یو الک ته مې یو الک هغه خلک څه وي د لکلی جولا مشر کو کنه نو یو کس ته مې یو الک هغه نه کوډ رک شو نه چې ما 2000 سبسکرایبر ته ورسولو هغه نه کوډ رک شو نه چې مور په سیرنګ کوی ستا کوډ نشته مې ځال لا دې موږ بل کوډ راکې نو بس هغه چینل خو په زول لاړو دوا کال نو اوس مې بل جوړ کو غالبا یو دوا پتی کیږي هغه له ما سٹارټ کیو دوا انټرویو نه مو کې تاسو بیا کتلی یا بیا نه کتلی بیا ما انټرویو زما د وس کار نو زما دا وس کار نو گینی نابلد پکې لګیا دي خو ما ویل نه اکټنګ او میک دوانه نکی نکی کزه میک هم ګرځم مزه نو د سبب ز چات سوي ما چې زه ناسې مو زه اکټری مو تانه ته پوس کوم بس بیا زه نو اکټر خایم او جنو بس هغه ما پاغه زی باندې سٹاپ کو او دینه مخ کوس مو لیو ډرامو کا دا غی ډرامی نوم دی خکور جنت ته او جی ډایرکټر ایم جید نوید سیب دی او پاره کې یو ماشوم دی او یو مثلا یو خزه دی یو خاون دی دی موجوده حالات په سیاډر ماشومان ګرځي ماما یو لس روپیا راک پلار می بیمار دی په کټ پروت دی کنه نو هغه یو امیر سیب لور شي هغه ته چې بچي خیر مغواړه او راز چې زتا له زندگی روانه کوم نو هغه لالت ماکسونه او تسبیح والی نو هغه خرسي دغه باغی سری هغه زندگی ډیر خه میسج دی نو دی کې غانه نشته ویلن بګینشته مطلب دا سی غلط سب گنیشتہ رے نما خپل چینل دا پارا کڑے دا یو رس شوٹنگ پکی پاتے نے جو فلم نہ فارغ شو دا خیر نو بیا با فلم رکشی والا پسڈ ونا سو خپل کریکٹر نہ مطمئن ہاں بالکل جی مو شاید خان سره یو ویلن سیڈ نہ زل گیا رے گم او تا ستا پتہ دا کنا او مو شاید خان سیڈ تے یوں بچ شاید خان پکی کم سیا بزمنگ می جی دا فلم پارشد سینما ری دا وجی پارشد سینما وی انشاءاللہ ان قریب او دا شاید خان سیڈ تم تا عزت ملاوی گی قدر ملاوی شاید خان په خپل ډیر زبردست انسان دی مو سره خپل د ملنګي فلم کې اوسره ملاقات شو نو مخ کې انا بدوش کې اوس پدې کې نو ډیر نایس انسان انډستری په آباد دی جی یا بدر سی بو په اخلاق کې یا شاید سی دی اټیک شوډي رمانه نه قدر منو د فلم رکشي والا پسټ باندې ناسو کوشش وکړو د ډیر ټول ټران سات په سات انټرویو والو کم اکټر چې فارغي کې دا نه موږ انټرویو کو ان شاء الله تاسو سره به شو کو اوس په ځی ذات غواړم هر شاته چې خوشاله اوسه بعد اوسه الله فرمایي.